مولانا اعظم طارق شهید رحمه الله د مولانا ابوالکلام آزاد دا تقریر اگر آغسته او ما دا سے کته دوبی گارڈ بیان ده د مولانا اعظم طارق هغه بیان ده چې پاغه کې پیاغه فایرم شوی دی اډز پی شوی دی او د بیان کوي خلق د سټیج نه او تختی او د بیام لګي بیان کوي هغه کې د دایو بیان کړي دی نو ما چې کله هغه بیان اورېده په دغه کې کنه په ویډیو کې نو ما غاړې ته کته د ابوالکلام آزاد هغه تقریر مولانا اعظم طارق پورا په 1 منټ کې کړي هغه 1 منټ تقریر ما ته ټول یاد نه دی د هغې خلاصه درته ویم او زه چې څه په حسابه ته راغلی یم نو د دقه 1 منټ تقریر ته وځي دا چې ما کله د مولانا اعظم طارق صاحب واورېد ما اگر سوئی وہ پہلے سوچ سمجھ کر ایک نظریے کو اپناو تو چھ یو نظریہ خپلے کنا یو سوچ خپلے یو فکر یو جماعت یو تنظیم یو مسلک یو ڈلا یو فرقہ یو گرو یو فوج اختیارے زان دا پارا دا ملگرتیا او زان دا پارا یو دغا منتخب کے یو جماعت سوچ سمجھ کر ایک نظریے کو اپناو دیر پا سوچ سارا پا دیر تسلی سارا پا آرام و سکون سارا یو نظریہ خپلا کا دا سوچ سمجھنا بعد ار طرفونے اگورا مشکلات پا کے سمرہ دی راحت پا کے سمرہ دے فائدہ دا دنیا پا کے سمرہ دا آخرت پا کے سمرہ دا نقصانات پا کے سمرہ سوچ سمجھ کر ایک نظریے کو اپناؤ پھر اسی نظریے پر ڈٹ جاؤ بیا پا اگا نظریے کلک شا تردے چے پہ مرشے دے کے دا کامیاب راز نو منگ سوچ سمجھ کر دا سے پیسہ بدا نظریہ اپناؤ کرے خد دا دیر سوچ نا بات او دا دیر تفتیش و تالاش نا بات او ار طرف تا دا غور کولو نا بات اس پر ڈٹ کر وہ لاڑیو پوش تر مرگ پوری او دا موسیعت هم دے چه پا مرگ بم را بانده جنڈا دا کپن دا پاسا دا سے پیسا بک دے نو سوچ سمجھ کر ایک نظریے کو اپناؤ پھر اسی پر ڈٹ جاؤ بیک لکشا دا خوزی را خوزی بانانن دا نظریہ سبا دانن دا پارٹی سبا دا دیتا خلق لوٹے ہوئی او دا بیکاری او دا دے خلقو نظریہ نہیں ما باندې دې خبره ډېر اثر وکړ کله چې مې مشکات په اول ځل پړاوه ما وی مولانا ابوالکلام آزاد خو د دې حدیث نه دا تقریر راغسته آمنت بالله ثم استقم آمنت بالله نظریه دا ثم استقم پر ډٹ جاؤ